شرازو بسم الله الرحمن الرحیم. کورل ډرا مو داسې تعریف کړی وه چې کورل ډرا د کورل کمپنۍ له پروګرامونو څخه ده چې د بینرانو، لوحو، کارډونو، کتابونو، مجلو، اخبارونو، ټاپو د ډیزاین او جوړولو لپاره استعمالیږي. کورل ډرا هم ورژنونه لري، پر مثال X4، X5، X6، X7، X8 ورژنونه لري چې تر مابین توپیر دا دی چې یو څه دغه ورژنونه چې هر وخت تاسو وینئ موږ دا په فوټوشاپ کې زده کړې وه، صرف یوازې توپیر دا دی په مخکیني ورژن کې به یوه ستونزه وه، هغه ستونزې حل پکښې راوتلی وي او نوي شیان په دې نوي ورژن کې راغلي وي، نوي اپډیټونه پکښې راغلي وي. ښه نو چې کورل ډرا دغه ورژنونه تر مابین چندانې فرق نشته د X7 د X8 ځکه دوی بیخي په یوه کال کې ریلیز شوي 2013 کې دونه فرق نشته مابین، هغه څه ناڅه نیمګړی و. نو په دې خاطر کورل ډرا چې لومړی کله راخلاص کړو اول د وار دی زموږ څخه غوښتنه کوي په ګیټ سټارټډ کې تاسو خپل کار باندې پیل کوئ. ورک سپیس په فوټوشاپ کې هم تاسو ویلي وو، ورک سپیس تاسو کاري ساحې ته ویل کېږي، تاسو خپله کاري ساحه څرنګه منظموئ. دلته مختلف شکلونه موږ لرو، ډیفالټ، معمولي ډول، اډوانس کټګوري، د ایلسټریشن دپاره، د پیپر لیاوټ دپاره. په کوم ورژن کې دلته معمولا موږ ډیفالټ د ورژن انتخابوو. کاري ساحه پر مثال کم پینونه، کم ټولز، کم شیان تاسو استعمالوئ هغه درته منظموي ورک سپیس. واټ از نیو په دې ورژن کې موږ څه شي نوي لرو، هغه نوي څه چې دلته لرو هغه تاسو په دې ځای کې دغه په اړه تاسو ته هغه لیکچرونه او هغه معلومات درکوي چې موږ څه نوي لرو په دې ورژن کې. دغه رقم نیډ هیلپ که کومک غواړئ نو بیا دلې راځئ او ګیلري کې ځینې جوړ شوي ډیزاینونه او هغه د ځینې سټایلونه د لپاره جوړ شوي تاسو لرئ، هغه تاسو کولی دلې ووینئ چې په کورل ډرا کې تاسو کوم ډول شیان جوړولی شئ. دا ټول د کورل ډرا هغه جوړ شوي اثار دي، مثاله جوړ شوي نتایج تاسو پر دې باندې کار کولی شئ. سرمخلاص د هغه څخه وروسته اپډیټس که غواړئ چې نوي اپډیټونه ترلاسه کړئ یا غواړئ کورل ډرا اپډیټ کړئ او که غواړئ کورل ډرا .com ته ولاړ شئ نو د دې نور دغه څخه استفاده کوه. ممبرشیپ اینډ سبسکرپشنز د کورل ډرا اکاونټ که غواړئ تاسو جوړ کړئ، ممبر یې شئ، بیا د هغه اپډیټ او معلومات ترلاسه کړئ نو ممبرشیپ او سبسکرپشن ته راځئ. نو موږ راځو پر ګیټ سټارټ باندې کلیک کوو. نو زه غواړم چې یو نوی پروجیکټ جوړ کړم او پر هغه باندې کار وکړم. نو نوی پروجیکټ تاسو جوړوئ په ګیټ سټارټ کې نوی ډاکومنټ جوړوئ او که نوی ډاکومنټ د ټمپلیټ څخه جوړوئ. ټمپلیټ موږ تاسو په ورډ او په اکسس پروګرامونو کې د مایکروسافټ ویلي وه چې ټمپلیټ جوړ شوی ډاکومنټ وي صرف موږ خپل معلوماتو ته اضافه کوو. نو دلته نیو فرام ټمپلیټ یو نوی ډاکومنټ جوړ کړه د ټمپلیټ څخه راواخله او په اوپن ریسنټ کې موږ نږدې وخت کې ځینې جوړ شوي ډاکومنټونه چې موږ کار باندې کړی، پر مثال په تېر نږدې وخت کې ما یو دا ډاکومنټ جوړ کړی دی، بل مې دا ډاکومنټ جوړ کړی دی، بل مې دا ډاکومنټ. که غواړئ دې څخه یو راخلاص کړئ نو پر هغه باندې کلیک کوئ، تاسو ته هغه ډاکومنټ راخلاصېږي. د مثال په ډول زه ورته وایم چې په نږدې وخت کې ما دغه یو راخلاص کړی بس پر استعمال کړی نو پر هغه باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به هماغه ډاکومنټ راخلاص کړي چې تاسو په نږدې وخت کې استعمال کړی وو. او بل بیا وایي چې نیو فرام ټمپلیټ موږ چې جوړ شوي شکلونه دي، تاسو غواړئ دغه جوړ شوي اشکالو یا جوړ شوي ډاکومنټونه دي، جوړ شوي ډاکومنټونو څخه یو ډاکومنټ راواخلئ، بیا ما هغه سټایل څه ډیزاین تغیروئ نو دغه دپاره تاسو نیو فرام ټمپلیټ. اوس نو ټمپلیټونه مختلفې کټګوري دي، د اډورټایزمنټ دپاره، بروشرانو دپاره، بزنس کارټو دپاره، د بزنس سټیشنري دپاره، د هر یو دپاره تاسو غواړئ چې یو ډاکومنټ جوړ کړئ نو پر هغه باندې کلیک کوئ او اوپن کوئ یې چې اوپن یې کړئ، تاسو به هماغه جوړ شوی ډاکومنټ راواخلئ، بیا تاسو کولی شئ په هغه کې په خپله خوښه څه وکړئ، ایډیټینګ وکړئ او تغیرات پکښې راولئ. نو ټمپلیټ خو موږ ویلي وه چې جوړ شوی ډاکومنټ دی، موږ صرف خپل معلوماتو ته اضافه کوو او هغه کې څه نه څه تغیرات راولو، دا ټمپلیټ وظیفه وه. نو زموږ موضوع د نیو ډاکومنټ څخه شروع کېږي، تر دې دواړو کې خو ستونزه نشته. او یو اوپن آدر پاتې شو. اوپن آدر که چېرې غواړئ په ډاکومنټ په کمپیوټر کې تاسو مخکې یو بله نه ثبت کړی وي، که د هغه ځای څخه یو دانه راخلاصوئ نو اوپن آدر باندې کلیک کوئ. چېرې مو ثبت کړی وو هغه موقعیت ورته په نښه کوئ. د مثال په ډول زه راځم ورته وایم چې په دې کمپیوټر کې په دې فولډر کې په ډاکومنټس کې زه د کورل ډرا فایلونه لرم، غواړم دې څخه یو راخلاص کړم. ګوره دا د کورل ډرا فایلونه دي، که غواړئ دې څخه یو راخلاص کړئ نو پر هغه باندې کلیک کوئ، تا چې مخکې کوم د کورل ډرا یو فایل جوړ کړی وو هغه به تاسو ته راخلاص کړي. نو زه راځم پر نیو باندې کلیک کوم. نیو تاسو فوټوشاپ کې یو وار تکرار کړی دی، بیا د دې ضرورت نشته چې موږ پر دې باندې زیاتې خبرې وکړو. اول د واره نیم دغه نوي ډاکومنټ ته جوړی، د دې نوم څه شي ورکوئ، هغه نوم یې ورته انتخابوئ. او پریسیټ ډیسټینیشن کې ځینې جوړ شوي پریسیټونه تاسو د کوم کټګوري څخه راخلئ، د ویب دپاره، سیمایکي رنګ دپاره، ډیفالټ RGB دپاره، د کومې کټګوري تاسو پریسیټونه راخلئ. زه ورته وایم چې د ویب پریسیټونه راخلم. چې پریسیټونه راخلم پریسیټ، دلته پریسیټ څخه مطلب د صفحو اندازې دي چې کوم ډول صفحې ته راخلئ، هغه صفحې چې د انټرنیټ دپاره کارېږي، هغه صفحې چې په کورل ډرا کې معمولا کارېږي. زه ورته وایم چې د کورل ډرا ډیفالټ صفحې زه استعمالوم. اوس نو په کورل ډرا کې کوم سایز تاسو کاروئ، ګوره د کورل ډرا سایزونه فرق کوي، د ویب دا فرق کوي، د هر یو دا فرق کوي. په مثال په ویب کې موږ دغه سایزونه لرو، په کورل ډرا کې بیا موږ دغه سایزونه لرو. اوس نو په کورل ډرا کې تاسو پر کوم سایز باندې کار کوئ،
پر لیټر باندې ټابلیټ ګورنمنت لیګل دي مختلف سایزونه لري. زه ورته وایم چې زه د کورلډا د پایلو څخه د مثال په ډول A4 سایز کاروم. کوم سایز کاروم؟ A4. دا ټول د صفحې اندازې دي. اوس د A4 سایز پراخوالی 210 ملي متره او جګوالی 209 ملي متره. تاسو کولی شئ دغه اندازه په خپله خوښه هم وکړئ چې کوم اندازه تاسو غواړئ. دغه اندازهګیري تاسو په څه سره کوئ؟ ملي متر سره، په سانتي متر سره، که په څه سره. زه ورته وایم دغه اندازه زه په سانتي متر سره کوم. نو زه غواړم چې یو صفحه جوړه کړم چې پراخوالی د مثال په ډول 10 سانتي متر وي او ورته وایم چې جګوالی 20 سانتي متر وي. هغه اندازه تاسو په خپله ورکړئ. نو بیا تاسو یو کسټم ټمپلیټ جوړوئ. سره کوم ټمپلیټ؟ کسټم ټمپلیټ یا کسټم ډاکومنټ جوړوئ. په د نوي ډاکومنټ کې تاسو څو صفحې غواړئ؟ یوه صفحه، دوې صفحې، درې صفحې، څو صفحې غواړئ؟ زه ورته وایم په د نوي ډاکومنټ کې زما څو صفحې پکار دي؟ 2 صفحې پکار دي. پرایمري کلر موډ تاسو کوم موډ باندې کار کوئ؟ CMYK که RGB؟ CMYK سیان میجنټا یلو بلک پټ شاپ کې مو لیوه، RGB ریډ ګرین بلو. زه ورته وایم زه پر RGB رنګو باندې کار کوم. او تاسو خپل د نوي ډاکومنټ ته څومره ریزولوشن ورکوئ؟ اوس 300 پاینټ پر انچ. په یوه انچ کې څو پاینټونه؟ 300 پاینټ. غټ ریزولوشن دی. 100 پاینټ 8 پاینټ ورکوئ. او پریویو موډ تاسو دغه کوم ډاکومنټ جوړوئ په کوم موډ کې تاسو ښکاره سي. دغه موډونه بیا انشاءالله موږ تاسو په ویو منیو کې وایو، هلته ورباندې بحث کوو. او موډ مو ورته انتخاب کړئ او څه به کوو؟ اوکې کوئ. زموږ همدغه نوی ډاکومنټ جوړ شو. 300 سانتي متره پراخوالی او 20 سانتي متره جګوالی. همدې ډاکومنټ کې بیا کولی شو موږ خپل کار سرته ورسوو. د ډاکومنټ پراپرټیز تاسو بیا هم دلته تغیرولی شئ. جګوالی کې غواړئ تغیر کړئ، نو بیا تاسو همدغه صفحه انتخاب کړې ده. که غواړئ جګوالی فار انسټنس زه غواړم د 10 پراخوالی د 10 څخه غواړم چې 15 تغیر کړم، نو 10 څخه واړوئ څو ته؟ 15 ته. که غواړئ چې عمودي ډول یا په افقي ډول یې واړوئ، نو دغه دپاره هم تاسو کار کولی شئ. او که غواړئ د اندازه کولو واحد یې واړوئ سانتي متر دی، نو تاسو که غواړئ چې بل یو ته انتخاب کړئ، د یو ته انتخابولی شئ. چې دا بیا انشاءالله زموږ تاسو سبا ورځ درس وي. بیا به سبا د خیر صفحې تنظیم باندې کار وکړو او ټول باکس باندې شروع کړو. نو که تاسو په یاد موږ ډاکومنټ جوړ کړئ، څو صفحې مو ورکړلې؟ 2 صفحې. اوله صفحه او دوهمه صفحه. څو صفحې لري زموږ دا ډاکومنټ؟ 2 صفحې لري. نن لپاره همدومره بس ده. سبا د خیر په امید.